ya Rasulullah labbaik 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 अल्लाह छे बेहतरीन अमल कम अमल है बेहतरीन अमल शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला और छे बेहतरीन अमल हम अमल में कि अल्लाह बदर कबूल शी अल्लाह बदर कबूल शी दाहा महफल में छे अल्लाह बदर कबूल ली सुभान अल्लाह नदी की हुजूर जिक्र कदी की सरवर कौने ताजदार हराम जिक्र और दाकाए की हाथ जिक्र को अपना आवाज़ चला वक्त न पैदा लो जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर दचाने के मुहर्रम अल हराम सफर रबीउल अव्वल रबीउल सानी जमादुल अव्वल जमादुल सानी रजब शाबान शवाल मुकर्रम और जुल्क़अदा और जुल्हिज्जा जाने पे लौह कलम लो नूर में नवा आसमान और ज़मीन नवा इंसान और पैरे नो फरिश्ते जिब्रील और मिकाईल और इस्राईल और इसराफील लो जन्नत और दोज़ख नो सिशो अल्लाह ज़ात और हुजूर ज़िक्र सुभान अल्लाह अल्लाह ज़ात और हुजूर ज़िक्र पकायनात की चावल चाहते कर शेर हमें हुजूर मुबारक है इज़ा अराद शैअन अन यक़ूल लहू कुन फयकून दा शैअन सीधे दा इलाहुल आलमीन दा इरादी नूम दे दा गद चाहत नूम दे दा गद गुफ्तगी नूम दे इज़ा अराद शैअन कल जावे उसी ओ हुआरी अव्वल से शे मुख्तदे कायनात के अक़ैद जिहान ताजदार हारम सहाबी रामे हुजूर दरबार का दरबार रिसालत में तशरीफ रोड अक़ैद जिहान नाम से अव्वल मा खलक़ अल्लाह क़ब्ल अल-शाह या रसूल अल्लाह इलाहुल आलमीन तमाम अशिया थे दटोलो ना अवल से पैदा करी ताजु ने तबुसु कम ताने के दटोलो ना अवल सो पैदा शवे ताने की का अवल दटोलो ना अवल सो पैदा शवे आवाज आना है इस पतने मलकन के दटोलो ना सो पैदा शवे इस पतने हेलन निष्ठा पाकिस्तान के दटोलो ना सो पैदा शवे हुजूर मुबारक ने तबूत करी कि कायनात की अवल सो पैदा शवे सुभान अल्लाह रसूलुल्लाह मुबारक सहाबों के हकीकी कि अव्वल मा खलक़ अल्लाह क़ब्ल अल-अशिया दटोलो ना अवल अल्लाह जल्ले जलालहू से पैदा करे आका मौला आदम ने मनवरे जाना तो फरमाए या जाबिर
إن الله تعالى خلق قبل الأشياء نور نبيك من نوره. جابرا سو केवढा ने पैदा करे बलदस्ता मगर ते चिकम शख्सियत नास दे अवल ता पैदा करे. और दाते दे चारों साथ लोगों अवल दे पैदा करे. दावला हमारे किराम नस बार बार नाटक में करे छे अकायद जहान औरत के जिब्रील अलैहिस्सलाम ने तपोसु छे जिब्रीला ताउमर सुमर खबर बता बार बार ताउमर सुमरदी देखा ताउमर सुमरदी ताला ताउमर सुमरदी रजी 365 कम का तेला में तेला भी तो प्रकाश है बच्चन कैसे के 1965 आता पतावा मूल प्लान मारे ना बंदी कर ले और जिब्रील अलैहिस्सलाम ना मैं जो जाम भगवान तबूत गई स्टार्टेड द बर्थ से आवाज गई या रसूल अल्लाह कोई अंदाजा नहीं कुछ अंदाजा नहीं माता सामना निष्ठा यवना नरा तलगी सुभान अल्लाह नारुस तो बला खैर मिशना लोगों जे मैं तनास तमाना को सुबह तक टोल रसूल هذا ما دوما خسته که نمبر نشی شدی کنی مودی اگر چیکه مودی نعره تکبیر نعره رساله یا رسول الله تشتاق ميلاد النبي يا مولانا عيسى بالله سنسائي تاج نعره ختم نبوة تاج نعره ختم نبوة جبريل عليه السلام سبحان الله سلورم مردا يا سلورم اسماء سلورم مردا يا رانا ماموي رسول ماموي بدا سروخان كاميرا में फरमाई तुम ना तारे سبحان الله आवाज आ रहा है سبحان الله काबल बेटा सरोखान سروخان में دومره فاستا پلاک به اول بیا په فناش ما به طرف ته کتل چې بیا به کله غرانا راخاره کیږي سبحان الله अब याद کاله ما بیا غرانا راخاره شولا अब याद کاله ما غرانا راخاره شولا بیا به راخاره شولا بیا په تماشا سبحان الله بیا به راشه بیا انتظار ارزمان میں انتظار کرو سنبی میں انتظار کرو دی والدین میں انتظار کرو مولانا زبکر رازی زبر دیوبر جدی مدرسان ٹیلیفون کی شمولی سے کم دیکھی انتظار سوال کون فرمائے لگا رسول اللہ محبوبا
में और दुआ में हज़रत सुशु 1,44,000 सूरज शु आवाज प्यार आ रहा है 1,44,000 करता दाना तार शेलो पटे शेविरा जब अंदाजा मार लेगी हुजूर मुबारक को तो फरमाएगा चाराना तो बेजनी वमा हो गाय असर करते जिसको के चामक तो नहीं बेजनी आवाज आ रहा है बेजनी दुआ या पढ़ते ये गाड़ी में मजा आ करन कराने को पश्मार मसल तो सोचे रहा उनमें बेजनी उनमें बेजनी का मौलाना से तब मोल बने खबरों और जो सड़े तो दुआ या असर करते हुए बेजनी के बेजनी बेजनी दमड़ी मनोवरी जाना तो फरमाई कि अगर ना बेजनी महबूब वली ना हुजूर मखलस साजन लगे या जिब्रील सुभान अल्लाह वल्लाहि अला ज़ालिका कौकब जमा परदा ज़ालिका कसम जिहर सूरे बरबरियत बाराजी ने शिरक तोड़ी के रे बाराजी हाँ और दे तेरों के पार बटे बटे अल्लाह अंबिया रही बड़ा बजान सरफरी के शरीयत और नबूवत और दखल ज़ात बड़ा होगी अंबिया राजल मदीने मुनव्वरे जाना ताइदार हरम करना और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह तआला अलैहि फमदारिक नबूवत के अल-खसाइस अल-कुबरा के ईमान गलालती से रहमतुल्लाह अलैह और ईमान गलालती से दादा से मुफस्सिर ने दादा से तफसीर लिखले हैं लिखले मुख्तसर शुक्र मकबूल ने पढ़ा रसूल के तालिबात को पढ़ा है मदारिक की तफसीर जलाले इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाएंगे शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह फरमाएंगे अब्दुल्लाह मलाइक तो कुछ 10 रवाए अव्वल के यो कुरान और अगर कमी की सफात की तो क्या करते हैं दरस और दरस सफातो दरस के वगैरह का बुआरे अवला में मख के पमदारी के नबूवत नश्तर के लगी दुदा हदीस के सरवरे में रातस कहते हैं कुन्तु नबिय्यन व आदम बैन अर्रूह वल जसद आका मौला फरमाई ज़हब वक्त नबी जसद रूह पे इंतजार समाना जसद रूह पे इंतजार है और जब अब वक्त के नबी आदम अलैहिस्सलाम ना पैदा है और हुजूर वही सन नबी कब जावत नबी ने वाले आदम अलैहिस्सलाम अबुल बशर के दमौस्ता महमूद सय्यदुल बशर तमाम इंसानों सरदार माबलश में तकरीर कोई हो रहे हैं अब पूरी तरह से चलो देखवा के जाने मस्जिद बेगाओ अंत में खबर कुल दुनूर और जब शर्फ मुबारक है तालिबान तकरीर और नासुबियान की मैदा हुजूर मुबारक हुजूर जो तो बशर है न खलक कशमकश के प्रियवत कशमकश के प्रियवत
مسلمان خوای حضور مبارک بے مثل نور نے بی مثل بشر دے اور پیارا نبی بی مثل بشر دے بے مثل بشر دے آدم علیہ السلام بشر دے محبوب علیہ السلام بشر دے کو حضور مبارک کے قبضہ غدا سے بشر دے کہ آدم علیہ السلام بھی ایمان روڑے دے نوح علیہ السلام بشر دے سرور کونین بشر دے نوح علیہ السلام دا کی بشر دے کہ مصطفی پیغمبر ایمان روڑے دے لتؤمنن به ولتنصرنه یوانا تانے مسلمانان نا دا ایشا مسلمانان نا یو لاکھ سے بھی طرف پیغمبران بھی ایمان روڑے دے سوگی جی اسے چاہ جواب رہا کہ تو خود اپنے دوارے کی حانا آمین شاہ پیغمبر نہیں پیغمبران کے اکبر پیغمبران کی مورید مجمی منورید جالان ذات اول ونی لازی کی دے رب دار فرمائی وما ارسلناک الا رحمت سبحان اللہ تمونگا نہیں دے گئے تمونگا نہیں دے گئے الا رحمتاً للعالمین للعالمین عالمین ودفالنی عالمین ابتداء مکیم وزمین نشیردہ آواز آنے نجی پاکستان نشیردہ نجی عالمین ابتداء کلا نشیردہ تمام عالمین سبحان اللہ سبحان اللہ عالمین کوئی سکا بغیر اللہ جل جلالہ کہ اللہ کا سب پیدا کی عالمین ویلشی سبحان اللہ اس ترمانا داخل کب دیکھا کہ دینا غٹ جنگ راکی قرآن سماع کے ملک کو جوڑا ہے پر ہم اس وقت دماغ کو بارد پڑے اب اکی کو بنا ایک شام تیرے نا میں یہ تصور کو نہیں لگا پیچھے ٹھیک ہے دماغ کو ہمارا پولیس وہ بیازم ہو گیا تصور تبرین کو موبیل کے بہت سے اب اکی کو بنا نا راکا بنا بلینا یو گلاس اوبو دې کې واچې دا کټول تاړې تقسیمول شي د ټول کې باندې نجی او چې چا جواب راکړي نو په دې باندې چې معنا فیصله آمین دې کې یو گلاس اوبو ورکړه دا دې ته په ټول وي پولیس یې په پني کې دا هو په ټول کو ګلاس یو گلاس اوبو سره وسکو او کدا یو گلاس اوبو دې سره ورکړي نو او تایدار حرم په گلاس مبارک کې هولو تو یو کسان پہ ختمی کی آواز بیان آنا والے قائدار حرم میں چکم سیستا نظر کرتا تو سرین پہ دریاب جو سبحان اللہ سرور کونے اللہ کا کسی کی سرور لگی دریاب کے جو شکا دریاب کے جو مطلب تلک متوجیش نے دو پدی کے زور شو گوڑا شو بس کرتا اگر درجه تکمیل خود زمانی دیگه یا برای یاد نتایج که کم تکمیل ما یادم برای میشی تمام او بچه نیست تو حضور جای نورا کم طرف و خوش کم یا برای سبحان اللہ تمام خدا بچه اس اقای جهان رحمت للعالمین ٹھیک ہے جی سڑے لوگے او زمواری تو سمرانا تمام عالمین عالمين جبارة ده عالمين شيء ده كي بصور صمري أواز أنا ده دي عالمين بجود ده دي رحمة بجولي كما خير صمري ده كي بخوبي صمري رحمة للعالمين
سرور کونین دی د بندا ته جوړی وي چې دا په ټول کائنات تقسیمي یو د جوړی په دې شي سبحان الله تكبير الله اکبر ولا رسالة یا رسول الله هذا مبارك زنده باد كان أولياء زنده باد كان العزيز زنده باد زمانو په پکې خلک زمانو دوانه په اراده ګلونو وای رحمة للعالمين هذا جاءت شيء الله رحمة للعالمين آمين رحمة للعالمين آمين دې په دې عالمین په جبه کوي کنه په کوي آمين پیغمبر چې راځي الله صلی الله علیه رسول الله بالقول الا بلسان القول وما ارسلناك الا كافة للناس سبحان الله هو تقول لي आवाज دې كافة للناس بس چې چلتا انسان دې دغه لپاره نبی سبحان الله وما ارسلناك رسول الله بلسان قومه رسول چې راځي د قوم په جبه کې راځي ته د تمام انسانانو لپاره مالي ویلې محبوب ته په انګلیش کې په کوریا د باندې وایي په رشیا باندې وایي جاپان باندې وایي سره بهر یو بپویږي بهر څه بپویږي بهر څه بپویږي بهر ها ویږي ما اواز راغلی آمين ولې چې دا انسانانو لپاره نه پنځانه د یوازې په ټول ویل کېږي اوس ته پتا نه کېږي چې یا رسول الله ستانه کې شکستانه قربان کوستانه قربان کو سترګې مبارک دې خسته دې صاحب دې خسته قدمونه دې خسته الله محبوب ته د الله دې خوخي سترګې دې خسته دې سترګې خسته دې صاحب خسته دې شوندې مبارک دې خسته دې صاحب جمال هو الله خار جمال د مولا او سب جمال د مولا صوت اللہ قسم کرے دے سب پیدا شی پہ جہان کس کا ذریعہ ہے نعرہ رسالة جشن عيد ميلاد النبي جناب عيسى الله سيسي تاہما بڑی کوئی کے حضور مبارک مختلف کو سارے خبر سے پیدا شتا لګاو څنګه چې د مستعار محبوب دی تا د یو سره چې مولانا دی رسول الله مبارک ورته د پاره دا عربو د پاره ونوي کافت چې زمانه پاره پیغمبر د زمانه په جبه کوي او ته خو بیا هم جمع وي تاجدار حرم خود کانو په جبه کوي سبحان الله مولانا سے فرمائے لموصول العلمات تحكي ورقوع قال لكم دروات وشي تغيير كده بتكه هذا كم تقولوا تقولوا تكه بتكه لموصول لاني زنداد حضور مجلس ته چت مدحول مبارک خبر راشد زمانه امام په وادش سبحان الله ته خبر خوص راوي او چې کله خوص راوي الله وقته خدای به عزت درکړي چې ګوره د ما د محمود دې خبرې ته د څومره متوجه ناست دی نو دا رسول الله مبارک چې الله را لېږلي دی د عالمینو دپاره رحمت را لېږلی دی د عالمینو دپاره رحمت اوس یو ډاکټر دی هغه په یو جرمني پوهېږي د جرمني نه ډاکټر راغله په دې تاڼه کې کلینیک مولو کې او تو لاړ شي کینه نمبر راوالي او تو دې څنګه دا د کال د ماتري کالو او د بلا کې مبري خيږي او د شپې د ګړ کېږي او خوب مراد نه راځي تاسو دې شي خبره کول شي او دې کې بلا شي دا نه سړي کېږي ډېر وخت راته دا مسله د بلډ پريشر مې هاي کېږي او هغه جرمني زبان ته صفات وختو
علاج بدون شي نه نکي بس هغه د الناس ته په تناسب دا حضور چې دې دا په داس انداز باندې چې دې د کائنات په زری په شبه باندې چې کله د خپل امتي आवाज کوي دا حضور باندې په شبه کوي سبحان الله تاسو ته یو مثال هم وړاندې خبره وکړو او سم نبی براته دا غزینا خکه چپا خیره سره کړی دا او دې کې دا ارګومنت دی او حضرت نبی دی ګل نبی دی دې راته خو په کړی دی او خپل والد سره په خو کړی دی چې د دوه ګړو مخکې د نګر دی را کول شي ما و ته ویل ما د دوه ګړو مخکې خدا واده را ترو کې دا کلیوالي د دوه ګړو مخکې اون تختی سبحان الله د دې راټی مور ساکا زمان تقریبا ما کار دی زه خو په دې نیمه ویزلې ولې په دغه نه چې تاوان نه پکې او توردا لکه چاپو ورچې جانا دې پکې ارامه ګلو وای الله جلال فرمای وما ارسلناك الا رحمة ويو خبره ورته ارجمنت په دې کوم درې خبره په کوم بس کوم ان شاء الله ولې د چټل ترکه نه کوي بیا غړي میټي ولې چې ستاسو پراشي په بیمار بږي یو به وره کوي سبحان الله لږه کې ناس ټیم ټیبل ته ګوره ارامه ګورای سوال زناور پی